Bismillahirrahmanirrahim. Razu Microsoft Excel ta. Kha nan zumung dars pa Microsoft Excel ke math and trigonometry function de. Yani the riyazato aw musalasati function bani nan sakau mankar kaw. Maths wai riyazato ta riyazita aw trigonometry wal ki musalasat ta. Nan jikam functions ta sta kar kaum da pa riyazato ke riyazi ki ya aw bal musalasat ke zyada istemalegi. اول نئی فنکشن چې تاسو ته کار کوم په دې فنکشن کې هغه موږ سره اے بی اس فنکشن دا کچیر تاسو غواړئ د یو عدد مطلقه قیمت معلوم کړئ نو دې فنکشن څخه موږ استفاده کوله که څنګه زه راځم لیکم چې ورته چې اے بی اس هم چې ولیکو قوس شروع ورته د منفی سلور د دریو مطلقه قیمت څو دی نو د هر عدد مطلقه قیمت چې دی دغه مثبت قیمت دی مثلا د منفی درې چې دی مثبت قیمت درې دی نو ما ته وایي چې د دوه مطلقه قیمت څو شو درې شو موږ سره که همداسې زه ورته ولیکم چې اے بی اس درې مطلقه قیمت څو دی نو درې خو خپله مثبت دی دغه مثبت عدد ښیي درته چې دی مطلقه قیمت دی زه اول داسې ویلم ټول سلی کوم داسې سنټر ته راوړم بولډ کوم یې داسې همدارنګې بل موږ سره که چېرې تاسو غواړئ د یو زاویې کوسین یا ساین پیدا کړي راځي ولیکئ چې از اکول کوسین چا چې مثلثات نه وي ویلي د لسم یا دولسم صنف کې نو دې باندې نه پوهیږي خو ځان دې نه ځورئ دې ته دې هغه نه کوي توجه نه کوي ځکه دا چا چې یولسم دولسم ویلي نو په دې شیانو باندې پوهیږي راځم زه ورته وایم چې یاره د پنځه څلوېښتو کوسین څو دی ما ته د پنځه څلوېښت عدد څه شی وښه د دې زاویې کوسین وښیه دا عدد چې دا زاویه ده نو د پنځه څلوېښت کوسین چې دی موږ سره وایي څو دی دا دی پکې او دا کومه زاویه چې دلته موږ لیکو دا زاویه موږ ته په رادیان باندې هغه کېږي دا زاویه چې ده رادیان باندې حسابېږي زه ورته وایم چې نه ما ته څه شی لکه از اکول کوسین ما ته وښیه خو د څو کوسین راته وښیه ورته وایم د نوي درجو ما ته کوسین وښیه انټر کلیک که ما ته وایي چې د نوي درجو کوسین څو دی دا دی همدارنګې تاسو داسې هم کولی شئ چې راځه ورته ولیکه چې از اکول کوسین راته وښیه د څو د پنځه څلوېښت ضربې یو پای چې شی پنځه څلوېښت ضربې یو پای د ده کوسین ما ته وښیه انټر کلیک کوه د ده کوسین څو راځي منفي یو راځي او که زه ورته ولیکم چې از اکول کوسین ما ته وښیه د پنځه څلوېښت ضربې یو پای صحیح ده او بیرته تقسیم یې څو پنځه څلوېښت نو هغه برنی عدد به موږ ته لاسته راشي بیرته څه وګوره دا منفي صحیح شوه یعنی دا څه شی موږ سره په بل طریقه باندې یعنی مختلف اعداد مختلف زاویې تاسو په یو هغه کې کوسین فنکشن کې تاسو استعمالولی شئ همدارنګې موږ سره بل اے کوسین دی اے کوسین څه کار کوي اے کوسین چې دی د کوسین مخالف معکوس هغه ښیي هغه ساین ښیي ماته زه لیکم چې اے کوسین د څو ورته وښیه خو دې قد کې دې هغه کې چې کوم نمبر لیکو دا نمبر به د منفي یو نه والا تر یو پورې یعنې د دې نه منفي یو نه تر یو پورې نمبر ورکولی شي دې نه زیات نه ښکته ورکولی شي صحیح شوه نو ما ورته لیکي چې د منفي یو نه دی د ده کوسین ما ته وښیه وخت چې زه انټر کلیک ما ته وایي چې د منفي یو کوسین اے کوسین څو دی دا دی بکې همدارنګې زه کولی شم چې ورته ولیکم چې اے کوسین د څو ورته وښیه ما ته وښیه د منفي یو اشاریه پنځه د دې کوسین ما ته وښیه انټر کلیک کړه مختلف اشاریه ورسره نه ورکوو خو راځه لیکو ورته وایم چې اے کوسین د څه شی راته وښیه زه ورته وایم چې یاره ما ته د منفي صفر اشاریه پنځه راته وښیه بکې انټر کلیک کړه ما ته وایي چې دا دی بکې صحیح شوه یعنی اشاریه هم پیلي کې ورکړه بکې نو یعنی اے کوسین چې دی د ساین د نمبر مخالف زاویه ښیي یعنی د اے کوسین چې دی د کوسین مخالف یا معکوس زاویه موږ ته څه کوي ښیي او کوم عدد چې موږ دې کې لیکو هغه باید د منفي یو نه تر مثبت یو پورې وسي صحیح شو بل داسې هم زه کولی شم چې ولیکم چې اے کوسین د څه راته وښیه د منفي یو صحیح شوه ضربې یو پای صحیح شوه همداسې کولی شو داسې مطلب کولی شي چې اے کوسین د څه راته وښیه اے کوسین د منفي یو صحیح شوه او ضربې پای تقسیمې څو پنځه څلوېښت داسې هم کولی شو قوس بند کړه انټر کلیک انټر ما ته وایي چې د ده دغه عدد کېږي صحیح شو دی کې مختلفې زاویې مختلفې قیمتونو تاسو ورکولی شي دا موږ سره اے کوسین یعنی ساین موږ ته څه کوي د زاویې یوې زاویې ساین ښیي صحیح شوه اے کوسین څه کار کوي د ساین مخالفه زاویې ښیي معکوس زاویې ښیي بل موږ سره دا خو ساین وبکي بل موږ سره څه شی دی دا کوسین موږ سره بل ساین دی راځم لیکم چې از اکول ساین ما ته ساین وښیه د کومې زاویې ساین وښیه د پنځه څلوېښت درجې زاویې ساین ما ته وښیه ساین وایي دونه کېږي داسې هم تاسو لیکلی شئ از اکول ساین ما ته وښیه د څو د پنځه څلوېښت ضربې یو پای
صحیح وا قوس بند قوس بند انټر کلیک کی ماته وی چې دو دونه کیږي که زه تلیکم چې سیکول ساين ماته وخې د غزاوی صحیح شو بیا ضرب څو پای او تقسیم بیرته سو ام دغه 15 انټر کلیک کوج بیا هم اماغه شه راځي لکه فرق یې بږي صحیح شو انده مختلفه زاوی تاسو د دې منس کې ورکول شي د قوس کې د فنکشن کې امدارنګ مختلف قیمتونه ورکول شي بل موږ سره امدارنګ لکه څنګه چې ما تاسو ته یو کوسین کارو کو بل ا کوسینو امدارنګ موږ سره چې څنګه ما تاسو ته سینو کو یو ا سین موږ سره دی از ایکوال ا سین سره کار کوي موږ ته د سین مخالف زاویه خي یعنی معکوس برعکس زاویه خي صحیح شو انورس د سین خي ماته نو دی کې هم موږ د منفی یو نیولې تر یو پرې نمبر ورکړو تم چې د سین معکوس هغه د یو منفی یو سین معکوس زاویه سو کیږي دونه کیږي صحیح شو یعنی په همدې شکل به تاسو پایم ورکې ورکول شي او همدارنګه رادیان هغه پکې استعمال لرئ شي مثلا یو بل زاویه باندې تقسیم شي رادیان هم پکې استعمالول شي مختلف عادت مختلف زاویه په دې کې تاسو ورکول شي اور پسې موږ سره چې د تانجن د از ایکوال تانجن ورته لیکي قوس شروع زاویه ورته ورکې سم مثلا سوتم چې د نوې زاویه تانجن سو کیږي ودون کیږي صحیح شو همدارنګ تاسو لیکل شي چې ا تانجن ماته خو د نوې درجه تقسیم پر سو یو سلو 15 سلو اخباندي قوس بند کې انټر کلیک ودون کیږي همداسې لیکل شي چې تانجن ماته خو د سو د مثلا د نوې درجه ضرب یو پای صحیح شو قوس بند کې انټر کلیک کی دونه کیږي از ایکوال زوتم تانجنت ماته خو د سو مثلا زوتم چې د 15 شپې ته زاویه ضرب پای او بیرته تقسیم سو ماته تقسیم پر 15 سلو خو قوس بند کې انټر کلیک اندې کې بیا تاسو ته ما مخکینی اگزامپل غونې کارو کې مختلف زاوی او مختلف عدد تاسو دې کې ورکول شي همدارنګه موږ سره ا تانجنت د ا تانجنت چې د تانجنت مخالف انورس اده اخیره عدد خیرته از ایکوال ا تانجنت نو تو لیکو تم زه یاره ماته چلو کا همداسې د منفی یو نه دی معکوس د منفی یو تانجنت دوه انټر کلیک او دا کې همدارنګه تاسو ته ضرب کوم زاویه کول شي یا تقسیم کوم زاویه هم کول شي صحیح شو دا موږ سره چې شو بل یو تانجنت یو بل ا تانجنت بل خبره موږ سره ده بل فنکشن چې تاسو ته کار کوم هغه موږ سره سیلینګ فنکشن دی سیلینګ فنکشن سره لپاره استعمالیږي زه اوس تاسو ته هغه تشریح کوم سیلینګ فنکشن موږ د راوند اپ کول لپاره استعمالو مثلا زه لازم نه تلیکم چیرې ورته هم چیرې دا ډیر لس نه دی یا ورته هم چې دا یو لس دا چې زه مثلا په دوو تقسیم کوم آیا کوم عدد دی چې لکه مثلا دا مات راوند اف که برخو ته راوند اف که یعنی زیاته که چې هغه په دې باندې پوره تقسیم شي دولس دی دیارلس دی څوارلس دی پنځلس هغه نږدې برنۍ بره غټ عدد ماته وښایه چې په دوو باندې پوره تقسیم شي صحیح شوه نو هغه څو دی دولس دی اوس که دا تاسو معلومول غواړئ نو موږ د څه د سیلینګ فنکشن څخه استفاده کوو از ایکوال لیکمه چې سیلینګ او بیا بس چې قوس به شروع کړي زه ورته هم چې یاره دا یولس نه دی یولس نه بره کوم عدد دی چې په دوو باندې پوره قابل د تقسیمی نو کله چې زه انټر کلیک ماته وي شروع راغه سو دی دولس دی که زه ورته لیکم چې از ایکوال سیلینګ صحیح شوه او بیا هم ورته ولیکه چې یاره داسې کار دی دا داسې نور مختلف عدد لیکل شي پکې زه ورته وایم چې یاره 2.5 نه دی 2.5 یا څلور داسې عدد ماته وښایه چې دا چې په یو باندې تقسیم کړمه لکه په یو باندې د دې نه بره هغه عدد ماته وښایه چې په یو باندې پوره قابل د تقسیمی وخت چې زه انټر کلیک ماته وایي چې هغه درې دی نو درې چې کله تاسو په یو باندې تقسیم کړي پوره تقسیمیږي که نه تقسیمیږي نو دا وګورئ تاسو ته د ده جواب ماته چی وکړه که همدارنګه زه ورته وایم چې از ایکوال مساوي سیلینګ زورته هم چې یاره 2.5 دا چې دی په دوو باندې دې نه بره کوم عدد دی چې په دوو باندې پوره تقسیمیږي انټر کلیک ماته راوند اف کاغه انټر کلیک ماته وایي چې هغه څلور دی چې په دوو باندې پوره تقسیم وړ دی ښه همداسې راځو لاندې نور زمدا سیلونه مې سلیکټ کړل داسې بیا دا سنټر ته کوم او بیا یې بولډ کوم نو لاندې راغلم دا خو موږ سره وو سیلینګ فنکشن بل موږ سره چې شی دی پکې فلور فنکشن دی فلور فنکشن هم لکه د سیلینګ فنکشن غوند څه کوي دا عدد راوند اپ کوي یا دا راوند ډاون کوي د موږ سره عدد د سیلینګ چې دی راوند اپ کول دا شی دی راوند ډاون کوي لکه مطلب چې زه لیکم از ایکوال فلور مو ته لیکو او بیا هغه نه بعد راغلم ته ملي کې شیره 2.5 نه دی 2.5 یو بیا کاما بیا مې ته لیکو زه تم چې د سی دا د دې څخه د 2.5 څخه اغه ټیټ عدد ماته وخه چې په یو باندې پوره تقسیمي یغه کوم دی انټر کلیک ماته وي چې ورور اغه دوه دی یعنی دوه چې دی په یو باندې پوره د قابل تقسیم دی صحیح شو همدارنګه زه تو لیکم چې از ایکوال فلور
فلور متولیکو او بیا غنه بعد وتولیکم چی شپق اشار یا سلور یا پنزو یا سچ وتولیک مثلا ما سلور لیکو او بیا متولیک کاما دوا زور تم چی شپق نټیټ کم یو عدد دی چی په دو باندې شپق اشار سلور نکم ټیټ عدد دی چاغه په دو باندې پورا قابل تقسیم شپق دی کنه نو شکل زې انټر کم نو هغه راوند ډاون کوي ماته وی چیرې هغه شپق چی دی په دو باندې پورا قابل د تقسیم دی هغه نو روس ته مونږ سره ډیگری دا لازم لیکم از ایکوال ډیگری کچیر تاسو غواړی یو عدد په ډیگری یعنی رادیان په ډیگری باندې بدل کړئ راځي ته لیکي از ایکوال ډیگری ورته لیکي صحیح شو ډیگریز او بیا ورته وڅو کې ورته هغه ورته کې مثلا عدد مې تور کې 15 سلويخ دا زاویې مې تور کړل وته دا زاویې سو کماته دا زاویې چې د اوس دا چې پر رادیان ده دا تاسو څه کوي ډیگری ته بدلای یعنی زه چورتم چې 15 سلويخ رادیان سو ډیگری کې ماته وایي چې دونه کې زه کوم چې از ایکوال ډیگریز ا ډیگریز مې تور لیکو تم چیرې دا لس نه دی لس زاویه نه ده دا خو رادیان دی سو ډیگری کې انټر کلک کما ته وای چې دومره ډیگری کېږي صحیح شوه همدارنګه تاسو بیا ضرب پای یا تقسیم پر پای یا ضرب یو زاویه هم کولی شئ مثلا زه راغلم تم چیرې ډیگریز صحیح شوه دا 45 ضرب یو پای دا نه دی څومره دا رادیان څومره ډیگری کېږي انټر کلک کوئ دونه کېږي پکې صحیح شو همداسې بیا تقسیم هم کولی شئ ضرب هم کولی شئ مختلف عدد ځای ورکولی شئ بل مونږ سره بل راونډنګ فنکشن دا پکې از ایکول ایون څه کار که چیرته غواړي یو نمبر چې دی جف تاقی ایون ته بدل کړي مثلا زه ورته یو اشاریه سلور نه دی دا ماته راونډ اپ کا راونډ کار ته چیشته ایون نمبر ته جفت نمبر ته راونډ کا انټر کلک ماته چې دا کله جفت بدل کوم نو سوکی کی دو کیږي که چیرې زه ورته کوم چې از ایکوال ایون ماته دا نمبر نه دی 15.2 دا هم راونډ کا دا راونډ ایون طرف ته نو ایون نمبر سو دی 15 نمبر هغه سو دی مونږ سره شپږ دی نو دا څه کومه ته شپږ ته راونډ کو همدارنګه بل مونږ سره اوډ دی اوډ څه کار کوي از ایکوال اوډ هم که تاسو ورته ولیکو نو زه چې کله ورته یو ایون نمبر ولیکم هغه څه کوي ماته راونډ کوي کم خواته اوډ نمبر ته نو تاق جفت دی که نه دوه نو دا چې کله تاق ته راونډ کوي نو څو کېږي درې کېږي همداسې زه ورته ولیکم چې اوډ د څو 2.15 نه دا بیا هم اوډ ته راونډ کوي راونډ وایي بره کول دی نو د اشاریه مشاریه څه کوي لرې کوي درته انټر کلک کړه نو دا یې ماته درېیم ته راونډ ډاون اپ کو پکې ماته وایي چې یاره 2.15 چې دا که چېرې زه راونډ اوډ ټکم نو د نه تاق عدد څو جوړیږي هغه درې جوړیږي دا مونږ سره اوډ او ایون راونډنګ بل ورپسې چې کوم فنکشن زه تاسو ته کار کوم یو مونږ سره فاکتور فنکشن ده که چېرې تاسو غواړئ د یو عدد فاکتوریل پیدا کړئ ځکه لازه ورته ولیکه از ایکوال فاکتوریل فاکتوریل د څو ورته پیدا کړم د درې وخته چې زه انټر کلک کړم نو ماته د ده فاکتوریل څو کېږي شپږ کېږي د ده فاکتوریل نه مطلب څه دی ګوره درې ما ورته ولیکو دا داسې کار کوي چې یو اخلي ضربې دوه کې بیا ضربې درې کې یعنې ګوره مساوي یو ضربې دوه بیا ضربې درې څو کېږي شپږ کېږي نو دا د ده فاکتوریل دی صحیح شوه نو فاکتوریل معلومول غواړئ په دې طریقه تاسو کولی شئ د یو عدد فاکتوریل پیدا کړئ نور مشخص عددونه هم لیکلی شو از ایکوال فاکتوریل د ورته ولیکو ته د 15 فاکتوریل څو دی ماته وکړئ انټر کلک کړئ د 15 فاکتوریل 120 دی دا مونږ سره د فاکتوریل فنکشن هغه نه وروسته چې کوم فنکشن زه تاسو ته کار کوم دلته یو مونږ سره جی سی ډي ده پکې چې دا تاسو ریاضي کې کېدای شي هم ویلی اوسي او بل مونږ سره چی دی پکې ایل سی ایم دی پکې ایل سی ایم او جی سی ڈی سمانا اول خو راځو جی سی ڈی تا جی سی ڈی سمانا گریٹس کامن ڈویژن ڈویژر گریٹس کامن ڈویژر مطلب دا څه مانته ورکوي دا مونږ مکتب کې که تاسو هم فکر کړی ووم کې هم شته دی مونږ سره لوی مشترک قاسم یعنی جی سی ڈی مانا لوی مشترک قاسم یا په انګلیش کې ورته وایي گریٹس کامن ڈویژر صحیح شوه نو اوس که چیرې تاسو ته یو څوک عادت راکړي تاسو وایي چې یاره د درې او شپږو عاداتو ماته لوی مشترک قاسم څنګه پیدا یې کړه نو څنګه به کوي هلته به ولیکئ چې از ایکوال جی او بیا به ورته ولیکي سی او ډي او بیا به څه کوي اول نمبر ورکړي درې او بیا ورته څه ورته ورکړي شپږ به ورته ورکړي نو چې کله دا تاسو دوه عدد ته ولیکو نو انټر کلک کړي نو مونږ ته څه کوي جی سي دغه جی سي ډي ښیي یعنې دغه جی سي ډي څو راځي مونږ سره درې راځي صحیح شوه یعنې که زه یو بل غټ عدد تاسو ته زه ولیکم ګوره راغلم ورته وایم چې یاره ماته څه چل وکړه زه ورته وایم ماته د دولسو او د شپږ دېرشو جی سي ډي ماته معلوم کړه نو زه چلته راشم ګوره از ایکوال ومې لیکه چې جی سی ډي د دولسو کاما او شپږ دېرش ماته څه وکړه جی سی ڈی معلوم کړه انټر کلک کوئ د دې څو کېږي دولس کېږي یعنې د دې مطلب څه شی دی اوس ګوره زه تاسو ته دا په پینټ پروګرام کې کار کوم راځم دلته زه پینټ پروګرام خلاصومه
یا ټیبل خلاصوم ورډ پروگرام خلاصوم ورډ کې ټیبل کې تاسو ته زدا جوړوم ال تر اخلم چیرته انزرټ یو ټیبل می جوړ کو دلاغان می زیات کړی یعنی سو ول تاسو کو فکرو یو دولسو بل سو بل مون سره شپږ دیر شو یعنی مطلب دا دی چې زه د سیادت مونږ ته وخی چې په دولس په پوره تقسیم شي او شپږ دیرش هم په پوره تقسیم شي دوه دی که نه نو دولس په دو تقسیم کې څو راځي شپږ راځي او شپږ دیرش په دو تقسیم کې څو راځي مونږ سره راځي تقریبا اتلس راځي نو بیا هم په دو باندې قابل تقسیم دی زه بیا ورته لیکم چې بیا په دو تقسیم کې دلته څو راځي درې راځي او دلته څو راځي مونږ سره نه راځي بیا چې دا په درې قابل تقسیم دی نو چې په درې باندې تقسیم کړي دا یو کېږي او دا سو کېږي دوه کېږي صحیح شوه نو دین لاندې نور اخه دا درې کېږي نو دین نور لاندې نه تقسیمېږي یعنې کله چې زه دا اوس خپل منځ کې زر کړم دا عدد دوه زر بی دوه سو کېږي سلور سلور زر بی دوه سو کېږي دولس کېږي نو د ده جی سی ڈی سو وګورئ دولس راغی بل عدد ما تاسو ته ویلې درې او شپږ د درې او شپږ جی سی ڈی سو دلته ما ته هم وښوده درې او بل ما تاسو ته کار وکړه چې د بل چی شي جی سی ڈی مونږ پیدا کړو یعنې مختلف اعدادو ما تاسو ته د درې او شپږ هم پیدا کړو چې دریو د درې او شپږو څه رقم ګورو زه تاسو دا بیا پاکوم بیا بل درته لیکم یو جی سی ڈی ما ته د دولسو هغه پیدا کړو بل د درېو شپږو ګوره کوم عدد باندې دا پوره تقسیمېږي درې واړه زورته چې یار دا په درې پورې تقسیمېږي داسې یو تقسیم کوم یو کېږي او دا چې تقسیم کوم دوه کېږي نور نه تقسیمېږي دا درې چې دی د ده چی شو جی سی ڈی شو دلته تاسو ته ما په فنکشن باندې هم کار وکړو یعنی لوی مشترک قسم یا گریټس کامن ڈیویژر بل ورپسې چې تاسو ته کوم هغه کار کوم فنکشن هغه ایل سی ایم دی ایل سی ایم څه معنی لیسټ کامن ملټیپلس ملٹیپل لیس کامن ملٹیپل یا پختو کې ورته وایي کوچنی مشترک مضرب دا څنګه پیدا کولی شي تاسو لکه مثلا مونږ ته راځو دلته راځم تاسو ته یو عدد کس وایي چې وروره د پنځو او پنځو نه دی کوچنی مشترک مضرب پیدا کړي څنګه به کوي ګوره دلته ما ولیکو دوه او دلته مې ولیکو پنځو نو دا دواړه زه راځم په کوم عدد باندې پوره تقسیمېږي په دوو باندې نو دا چې دو تقسیم شي یو راځي دا پنځو نه تقسیمېږي دا لاندې ښکته کوم بل ګوره اوس په بل عدد کوم عدد باندې پوره تقسیمېږي په پنځو باندې ځکه دا خو خپله کته کوو چې یو دی دا پنځه چې په پنځو تقسیم شي یو کېږي نو د دې اوس وګورئ کوچنی مشترک مضرب څو د دې مونږ سره یا لیسټ کامن ملټیپل دا سو دی مونږ سره لس دی ځکه پنځه دوه ضربې پنځه سو کېږي لس کېږي اوس که زه تاسو دا په فنکشن باندې کار وکړم از اکول راغلم ومې لیکه چې ایل سی ایم صحیح شوه د دوو او پنځو نه دی د پنځو ایل سی ایم سو کېږي انټر کلیک ما ته وایي سو کېږي لس کېږي نو دا تاسو ته ما څه وکړو په اگزامپل باندې هم دلته کار وکړو دا مونږ سره ایل سی ایم او جی سی ڈی بل فنکشن چې زه تاسو ته کار کوم هغه مونږ سره دی ایل این ایل این څه کار کوي که چېرې تاسو غواړئ د یو عدد طبیعي یا نیچرل لوګاریتم پیدا کړئ راځي ولیکئ چې از اکول ایل این نیچرل لوګاریتم ماته وښیه د سو د زو تم چې د لسو نیچرل لوګاریتم څه کېږي طبیعي لوګاریتم څه کېږي انټر کلیک کوئ دونه کېږي بېږي صحیح شوه دا مونږ سره د یو عدد طبیعي عدد د یو عدد طبیعي لوګاریتم یا نیچرل لوګاریتم پیدا دا خو لوګاریتم پیدا کول شو بل راځم هغه نه لاندې مونږ سره لوګاریتم یعنی طبیعي لوګاریتم نه څنګه نور لوګاریتم څنګه پیدا کوي از اکول ولیکئ لوګاریتم د سو ورته د لس سو کېږي انټر کلیک کوئ د لسو لوګاریتم سو کېږي یو کېږي همدارنګه تاسو کولی شئ چې ورته چې از اکول لوګاریتم د سو د سلو سو کېږي دوه کېږي از اکول لوګاریتم د سو ورته د زرو سو کېږي ماته وایي د درې کېږي همداسې سټپ بای سټپ پورته ځو همدارنګه که چېرې تاسو یا لوګاریتم کې مثلا توان وي یا قاعده وي هم تاسو استعمالولی شئ داسې لکه زه راغلم زه کړم لوګاریتم نه دی لوګاریتم د لس په توان د سو په توان د دوه سو کېږي وایي دونه کېږي یا زه راځم ورته از اکول لوګاریتم د سو د اتو په توان د سو د درې په دوو سو کېږي انټر کلیک کوئ دا سو کېږي درې کېږي صحیح شوه دا مونږ سره توان او که چیرې قاعده وي مثلا از اکول لوګاریتم داسې هم کولی شو چې لوګاریتم د په قاعده د لس سو کېږي انټر کلیک لس کېږي ځکه هر لوګاریتم د هر عدد په خپل قاعده مساوي د سو سره کېږي یو سره کېږي همدارنګه که چیرې مونږ سره دا خو قاعده وه مونږ سره که چیرې مونږ سره توان وي نو زه داسې هم کولی شئ چې از اکول لوګاریتم د لس صحیح شوه په قاعده د لس او بل چی شی زه ورته وایم چې په توان د پنځو سو کېږي ما ته وایي چې دا هم پنځه کېږي او که زه ورته وایم چې از اکول لوګاریتم د لس صحیح شوه لوګاریتم د لس په قاعده د دونه سو کېږي نو بیا ما ته وایي چې هم پنځه کېږي صحیح شوه یعنې دا په بل طریقه باندې د لوګاریتم معلومول دا مونږ سره لوګاریتم بل مونږ سره دی
mode function sakar kai da function is sakar kai yo adat chikala pa bal adat man taqsim ko shida ga sumar baqi manda ki ga mang ta khila ka zortam she is equal mode na de da z chikala da dyar las taqsim me dua kam na de ya yo kam da ga baqi manda su ki gi sai shwa ta enter click ma na is equal mode yo las taqsim me dua اندل دا کام مطلب دا دین بعد بل عدد لیکو انٹر کلک ماته سو بات کی یو بات کی صحیح شو نو بل لیک مطلب میز کول موڈ نه دی موڈ دا دیر لس تقسیمی سلور زچی هغه کوم سلور کوم سو کیږي نو انٹر چ کلک کلک بیا وی یو بات کی ځکه درې په سلور کی سو کیږي دولس کیږي نو یو باقی بات کیږي صحیح شو بل فنکشن چې تاسو دا کار کوم هغه موږ سره ایم راوند فنکشن دی ایم راوند فنکشن څه کار کوي لکه ګوره زه لیکم از اکول ایم راوند زه لیکم چېره دا نه نه دی نه چې کله زه په دوه باندې تقسیم کوم لکه نه چې په دوه باندې تقسیم کوم کوم یو خو هغه مخکې چې ما تاسو ته کار کوو هغه فنکشن بل فنکشن دا دی یعنی دا نه چې زه کله په دوه تقسیم کوم هغه عادت چې پورا پی تقسیمی کی سو دے پہ کہ انٹر کلک ماتا وی لس دے یعنی لس کے چیر تاسو پہ دو بند تقسیم کی دا راؤنڈ کی ایم راؤنڈ کی دیتا بارا خواتا صحیح شوا یعنی دا چیر دا راؤنڈ کی داتا وی لس کی گیا و لس چی پہ دو بند تقسیم کی پورا تقسیم کی کسی ہوتا دے سو تولی کم چیرہ ایز اکول مطولی کچھ ایم راؤنڈ راوند میں لکھا وغیرہ نہ بات ماسا چلو کو تم لکھے دو لس او پنزو وہ سو تم چھ دو لس پنزو چھ دو لس نہ دے دو لس دس دو لس یا دو لس نقطہ یا برا عادت ما تو ہے چھ پ پنزو بن پورا تقسیم شی صحیح انٹر کلک ما تو یا غلط تے زک لس چھ پ پنزو بن تقسیم کی پورا تقسیم یا کو دو لس پ پنزو بن تقسیم کی پورا نہ تقسیم گی دا من سرا بازی دا میت او ٹریگنومیٹری فنکشن ان دا ریاضی او مثلثاتی فنکشن نوری فنکشن تاسو ته چې د دې کوم باقی پاتې ده هغه تاسو ته انشاءالله نیکسٹ ریکارډ کې سټپ بای سټپ ریکارډ کوم.